أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ والسماء مفرد لسماء يسمون وچتوالی توي سماوات جمل والطارق صيغه اسم فاعل ده طارق يطرقون باب نسوره باندې قياس ته طارق طارق د شپې راتللو ته ویل کیږي ستوري د شپې راځي باب افعال تنقل شو اطرق يطرق اطراق صرف کته کولو ته ویل کیږي مجرد یو معنا باب افعال کې نوې خاصیت پکې راغې ابتدا ما ادراک ما الطارق طارق شی د شپې راځي هغه څوک دی النجم الثاقب هغه ستوری دی چې پړقېږي نجم فعل وزن دی نجوم جمع راځي په جمع کثرت باندې او انجم جمع راځي افعل په وزن باندې په جمع قلت باندې ستورو أصحابي كالنجوم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم الثاقب ثاقب فمانا دا پڑقیدون کی ثقب يثقب ثقب يثقب ثقب دا پڑقیدل ثاقب پڑقیدون کی اسم فعل إن كل نفس لما عليها حافظ لما عليها حفظ يحفظ باب سمع قياس حفظ انت مصدر راغله حافظ اسم فاعل ومحفوظ اسم مفعول به فلينظر الانسان مما خلق نظر ينظر باب نظر قياس نظر انت مصدر ناظر اسم فاعل منظور اسم مفعول اودي غوري فلينظر الانسان ده امر في غلط لام جازمه فخپل مقصور دے فاتح راغری دنو ساکن کرائی دے ویلی دیو کنا ینظر الانسان دے ریبانی کسرا الساکن اذا حرک بالکسر فلینظر الانسان مما خلق لسیسیز نا پیرا دے خلق یخلق خلق دا دا مجهول صیغه دا ماضی خلق یخلق خلقا خالق خلق ما اندافق ما دا موهون دے پاسل کی ماہون سے موہو دے خلاف القیاس اغوو پالب بدل شوے دے او اغی پا حمزہ بدل شوے نو ماہون پکی ویلے کی گی او دا دے پتہ چکم دے دا جمع او دا تصغیر نلگی جمع دیکھا دا ماہون تصغیر چکن مویہون با پکی ویلے مویہون پا تصغیر کی دے ویلی چی اول حرف با مضموم کی او ان كانت مدة ثانية فالواو كدوين مقام کې په مکبر کې مد راغلو نو هغه په واو بدل شي بیا وروسته یې د تصغیر راوړي نو مویون بشي څنګه دا حمزه د هنا بدل راغلی و نو په تصغیر کې یو خپل ټول حروف ته واپس کی ټول حروف پکې راځي نو مویون بشي میاه جمع راځي نه میاه فعال په وزن امواه جمع راځي وای شي امواهم جمع ازي عرب ما نوي مويا وبوده سوي مويا پتن لگی چلا کم جمع مائل وبو دافقن تو وهم کی دافق يدفق دفقا ودفقتا فتكسر وتل دافق تو وهم کی يخرج من بين الصلب والترائب خرج يخرج نسوارا باندې بات قیاس ته خارج خروج کې نه راغره نه من بین الصلب راوزی د غوب د مز د شانه والترائب او د مز د سینینه صلب دیو کی ته وې د اړیر کی هډی انسان پرې دا کې چې دا کوملو کې ده د کوناټي د سره پورې نو دغه تا صلب دې ته سوال کېږي صلب خیال کې مرادي صلب دملا تیر پدې نلې دې هغه ته حرامي مرز وي څور ته وي
حرام مغز دا منی د نارینه په دې کې پراته ده حرام مغز دې کې نارینه منی پراته ده ساروی کې بس سړی نه خوري دا حرام دی دا مغز د کې وباسي کله چې ریړ هډ دې د ډاکټر درکې کسا متوي لکه دا مغز کې وباسا دا حرام دی ساروی کې بعضی چیزونه دي هغه حرام دي دا غي خولل نه دي پکار یو پکې حرام مغز دی یو پکې غدی دي دا په ایناو په جګر وغیرہ په دغه کې غوښي وي غوټي دا حرام دي یو پکې چې کوم دی اګي دي د نارینه ساروی اګي خصيتين دا حرام دي یو چې کوم دی د وړو لویو بولو ادم د نارینه ساروی زنانه ساروی د نارینه ساروی ذکر او د زنانه ساروی فرج دا خوړل دا چې کوم دی نو حرام دي او دا عوام د غوی باغو باندې سماته راخماته کوي غوی هغه نه کنه غوی هغه ته ډېر خوشالي پته نه لګي چې دا به ته ولې خوشاليږي او کثار ته وی مال هغه د غوی یې کېدا خدای دې دې خو به حرام دي نه خو تاسو کوي نه کنه عام خلک خود علماو نه د دین د مسلې تاسو نه کوي چې ډېر خسرې نو هغه کال پس تاسو دي کارو کې نو کال پس تاسو دي نو کېږي یو سره زمکه په سود باندې نیولې و کال پس ایمانه تاسو کو یې د څه کې کړه دا خدي کې نه خدي مې خو دې سود کړه دې دا مې کوي پروسته مې خوار چې اوس تاسو کې دا په کې خسرې نو کال پس د کال دې مې سود خو اوس د زبر ځوي شوی او سود تکته نو مخکې تاسو ولا کوم چې په میله کې الوګان اخلي او سوال ځای تاسو کې د دې سره نه شروع شي هغه سره پورې ځي او ګوري چې چرته کارځان پکې ملاوي شي او وي دا الوګان د لپاره خو خیر دونه مهنت کوي دین د لپاره نه کوي خیال عمران د لپاره نه کوي کوم ځای کې پراوي زر کی مال ته خلک ځان رسي زم په کې کې ولې 25 باندې مشهور دی 25 باندې سو کو ترا کټ وې کاپر بچي کله کې کړي 25 منټ کوي زمون په جمعات کې څوک نه ټولل تکي لکان ټولل تکي لما خام په منځ کې سرور صفي او ماسوتان کې یو صفي اګه نو ټولل تکي نو څوک کله دې وګړي د سره کوي یال کمرانه نو ګوډه غویا به حرام دي د غوي خوټه حرام ده او د غوا چې کوم دې د وړو بود اندام حرام دي کوناټي حرام دي دا به پرې کې او حرام دي مګر دا چې دا حرام دي وسی زونه دي په حیوان کې کوئی شي مطلب تاریخ حرام دي چې تاریخ او نه کوئی ګریلا بدله کار ته ثواب داران اعلان کړي کوئی شي مطلب باندې تاریخ حرام دي دا نه خوري کوئی شي دا حرام سيزونه خلکو ته وایي بیاناتو کې وایي دا خلک نه پوهیږي دا کومه خلک نه پوهیږي دغه نه خبره دي ولې شکون راځار کی استعلال کې کوي الله دې غره حرام دي دا دی وایي او د ځان نه ولټه جوړ کړي وی شکون حلال دی قرآن کې د مردار ما ورته وی چې مو وایي شکون د حلال شي قرآن کې د مردار دی او حلال نه خو که حلال شي نوران کې د مردار دی وای یو چا ما دې موږ شکون وایو مې چې ګیدرم خلل ودا وکړو ګیدر خو ځان دې چینی په شان ته وته دا صرف دی الله ته وی دې کې دنه دا مغز حرام مغز او قرائد د سینې دی او کې ته وی د زنانه مانی په دې ځای کې پراته ده زنانه مانی په دې ځای کې پراته ده کله چې خزه خاون جما کوي نو دا مانی دې ځنه روان شي مانی دې ځنه ترګونو کې روان شي نو د زنانه اګو تراشي د نارینه اګو تراشي د زنانه اګو تراشي د زنانه اړې په دې مغانو کې وړي اي تراشي او د نارینه دې اګو تراشي نو بیا دا غي نه په لار باندې راوځي کوئی شي مطلب باندې شریعت کې شرع نه کوي دا به یاد وساتئ په شریعت کې شرع نشته په شریعت کې شرع مو کو او ځان له خپل منځي کا تکي دنه کې تکي وا ځان کې په خبره باندې کوئی شي کوئی نشي خان انه على رجعه لقادر انه رجعه رجع يرجع رجع ما تاتي وقت رجوع تبل مصدر راغلی کوشش رجعه تبل مصدر راغلی رجعه رجع رجوع اصل کې دا طلاق د پر مستعمليږي چې دا خلک ولګي ته طلاق ورکي کنه دا پښتانه د دې نر ځامن دي چې جګړه دلته وکي نو طلاق به خلګي په درې کاني د طلاق ساتم کړ درې کاني اته دې کوي نو بیا راشي چې مال پرتوب دی نه لرغونی دا پرتوب څنګه یو کاږه تا مېرمن هغه چې دې کې پری نه
دا خبر ناشنا نو چې طلاق کړي یو ورکوي نو رجوع ته کولی شي دا رجوع په دغه ځای کې مسکان او یو رجعون دی اصلي واپس کېدلو ته ویلی کېږي لقادر قد یقدرو ضربه باندې باب قیاس قادره سمعان راغلی قدرتون قادر مفاعل راغلی یوم تبل السرائر بلا یبلو دا تبلون دا تفعلو په وزن باندې مجهول صيغه ده چې ظاهر شي پټي خبري د قیامت ورځ به ټول رازونه سره بل تبل السرائر د سر جمع خان فما له من قوة طاقت به قوية اقوى دا لفيف مقرون فزيد عين او دلان بيو جنسنا حركة وورد ولا ناصر نصر ينصرو ناصر امداد كون کی قیامت فور باندی با بچاسو کی امداد کون یعنی السماء ذات الرجع والارض ذات اسمان چی خاوند واپس کېدلو دے واپس کېدلو خپل حالت تب واپس راځي ټوکړي کړي کېږي با ولو ذات الصدع او زمکا دا خاوند شلیدلو صدع یصدعو چنگار بوکی او بشلیگی زمکا بوچوی شال کرا خبره الى قول فصل دا یو قطعی خبره قول قال يقول فصل فصل جدا يقينا وما هو بالهزل هزل يهزل هزلا توكي لو ندي گپ شپ ندی منوی هزل من پختو کی گپ شپ خبری دا گپ ندی درشتیا ہوگی انهم یکیدون کیدن کاد یکیدون دا جمع مذکر غائب کی غلا دا مضاری کاد یکیدو دا ضربانی قیاس سے سمعبان امپراغل کاویدہ یکودو ضربانی ملائی کاد یکیدو کائدن کائد مکر تویلے کی فریق تویلے کی خدا کید دا سیو لفظ دے چه دا کخت تدبیر کے نو آگے تموی که بد تدبیر کے آگے تموی خو چه بد تدبیر کے یتمنگا پا پختو چه فریب او دوکالو چه خط تدبیر سو کئی نو آگے تا خحیلا یوخان قائدن واقیدو قید آراوی زم فریب اللہ فریب ندی واقیدو قائدہ زم تدبیر کن ندی کافرانو دب دی پالتوے بے شک دوی مکر کئی دوی فریب او دوکا کئی واقیدو قید اللہ وی زم تدبیر کوما غور تدبیر کوم بوشی یا زد باب کوم دوی دمکر او دفریب مهل الكافرین باب تفعیل مهر مهل تمهیل باب مهل تاتی امر راگلے دا تو مهلو او مهر یمهلو مهلتنتی دا کو جلدو کی مستانو شوئے باب افعال امهر یمهلو امحال فمهل الكافرین مهلت ورکا کافر امهلهم مهلت ورکا می تروائدن لبغن دے وقت امهل هم دا امر سی غلا خود باب افعال ندے